سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ستاسو ورور ستاسو ملګری شزی مسوم یم ما سره د ګران ملګري سپي الله سپي په پروګرام د نن مازدیګر کې ملګرو د نن مازدیګر مو خپل ګران ملګري تکړه شاعر همیش له خواله راوړی دی همیش له ښه شعر لیکي یو خوږ انسان هم دی راځئ چې همیش له سره څه خبرې وکړو او بیا دې شعرونه واورو د الله سلامونه مې واخله وعلیکم سلام ټول نه اول خو د نن مازدیګر د پیج ډېره مننه چې بیا مو د تشریف راوړو او خدای دې وکړي چې ستاسو دا پیج په وړاندې لاړ شي مننه لالا اول مینوال سره خپله پېژنګلو وکړه بس زما خو لنډه پېژنګلو دا ده چې محمد سام نوم مې محمد خزیب ته او تخلص مې همیش دی او د عیسی قماري سره تعلق لرم او کومې ټولنې سره ناسته او د ټولنه خو د په صدیق پښتو ادبي جرګه ټیري دې سره مو بس تګ راتګ کېږي نور شعرونه مینوال شعرونه بس غزل نه مخکې څو شعرونه دي چې مزغه مې کار نه کوي ځان مې په نشو خوړلی مزغه مې کار نه کوي ځان مې په نشو خوړلی ما د ځوانۍ عمر په ډېرو شوګیرو خوړلی او اوس خو بیخي د ستا راتلو ضرورت پاتې نه دی اوس خو بیخي د ستا راتلو ضرورت پاتې نه دی هر یو ارمان رانه د مینې وسوسو خوړلی او دلته کې خلک د ژوندون په تمه ژوند تېروي دلته کې خلک د ژوندون په تمه ژوند تېروي او دلته کې خلک د وحشت تورو تیارو خوړلی او غزل دا چې ستا په انتظار یم له ماښامه چرته ورکې ستا په انتظار یم له ماښامه چرته ورکې رضا که نایوازې یم الهامه چرته ورکې او بیا مې بېوسۍ منګولې پورې په ګریوان کړې بیا مې بېوسۍ منګولې پورې په ګریوان کړې ستا ضرورت شوی د ناکامه چرته ورکې او بیدار شه که نه ویښ شه که نه شا به دا د وخت دی بیدار شه که نه ویښ شه که نه شا به دا د وخت دی ته اوس هم لا له خپله ځانه کامه چرته ورکې او مودې وشوې چې زړه او ذهن ستا لارو ته ګوري مودې وشوې چې زړه او ذهن ستا لارو ته ګوري خوبه چرته تلې ارامه چرته ورکې مننه مودې وشوې چې زړه او ذهن ستا لارو ته ګوري خوبه چرته تلې ارامه چرته ورکې ما هم بهار بهار که چې د ژوند دښتې مې ګل شي ما هم بهار بهار که چې د ژوند دښتې مې ګل شي او راشه که نه شابه ګلاندامه چرته ورکې چې ما هم بهار بهار که چې د ژوند دښتې مې ګل شي راشه که نه شابه ګلاندامه چرته ورکې د ژوند لارې کږې دي ته په کومه لاره لاړې خان صاحب د ژوند لارې کږې دي ته په کومه لاره لاړې تر اوسه پورې را نغلې ګلپامه چرته ورکې د ژوند لارې کږې دي ته په کومه لاره لاړې او تر اوسه پورې را نغلې ګلپامه چرته ورکې او څاڅکي دي یادونه دي خورې ورې وریځې معذرت څاڅکي دي یادونه دي خورې ورې وریځې او څکل خو به لږ غواړي که نه جامه چرته ورکې مننه څاڅکي دي یادونه دي خورې ورې وریځې څکل خو به لږ غواړي که نه جامه چرته ورکې او مقطع ده چې همیشه د پښتو په روایاتو مې اور بل کړو همیشه د پښتو په روایاتو مې اور بل کړو په تا پسې ګرځېږم سریامه چرته ورکې او بل غزل چې کوم ملګرو فرمایش کړه ده مجید شاه عجیز خټک نصیر جاني نو هغو ته پوره یو غزل ډلی کړه ښه غزل دا چې څومره دروند سړي کوي یار ته به زري کوي عشق څومره دروند سړي کوي یار ته به زري کوي عشق دروغو کار نه دی دا به لیوني کوي مننه مننه عشق دروغو کار نه دی دا به لیوني کوي او ستا اوږده اوږده بڼو جنګ کوي مستي کوي څومره دروند سړي کوي یار ته به زري کوي عشق دروغو کار نه دی دا به لیوني کوي او ستا اوږده اوږده بڼو جنگ کوي مستی کوي سا د همیش ډوبه ده سوي یې سویلي کوي
ستا د همیش ډوبه ده سوي اسویلي کوي ستا د دوباره کته کومه ګواهي کوي او ستا د دوباره کته کومه ګواهي کوي شوخې اداګانې دې سمه تباهي کوي شوخې اداګانې دې او سمه تباهي کوي خیال مې ملنګی کې هم خپله بدشهي کوي مننه خیال مې ملنګی کې هم خپله بدشهي کوي او دا سړی په ځان مین ځان له زندګي کوي دا سړی په ځان مین ځان له زندګي کوي ټوله شپه په ویښه خوري څوک چې شاعري کوي او ټوله شپه په ویښه خوري څوک چې شاعري کوي مکتا ده چې ستا کوڅو کې ستا همیش ګرځي ملنګي کوي نور برده څه یو به بل غزل دی ته وایه چې یو وایه بس یو بل وایه ای چې هسې شوم ځان سره مسکی دا مې عادت جوړ شوی هسې شوم ځان سره مسکی دا مې عادت جوړ شوی تا پورې نه خاندم جینۍ دا مې عادت جوړ شوی هسې شوم ځان سره مسکی دا مې عادت جوړ شوی تا پورې نه خاندم جینۍ دا مې عادت جوړ شوی زه درته ناستم د مولا د سحر بانګه پورې زه درته ناستم د مولا د سحر بانګه پورې ته چې راوخېږې سپوږمۍ دا مې عادت جوړ شوی او اخر له ډېرې بېوسۍ درله راغاړې وځم اخر له ډېرې بېوسۍ درله راغاړې وځم های زما ډېرې مجبورۍ دا مې عادت جوړ شوی او زه ورځ کې خامخا تواب ستا د کوڅې کومه زه ورځ کې خامخا تواب ستا د کوڅې کومه له څه مودې نه لیونی دا مې عادت جوړ شوی مننه ای چې زه ورځ کې خامخا تواب ستا د کوڅې کومه له څه مودې نه لیونی دا مې عادت جوړ شوی تا به په ښکلو پسې خاورې کوم په ښکلو مړ یم تا به په ښکلو پسې خاورې کوم په ښکلو مړ یم څه وکړم ښکلې زندګۍ دا مې عادت جوړ شوی او تا که هر څو په اور کې وسوځوې خاورې دې کړې مسوم صاحب تا که هر څو په اور کې وسوځوې خاورې دې کړې خو بیا درلیږمه ډلی دا مې عادت جوړ شوی او معذرت مازدیګري کې د چا یاد سره رباب غږوم مازدیګري کې د چا یاد سره رباب غږوم څکمه د چرسو سګرټۍ دا مې عادت جوړ شوی مننه مازدیګري کې د چا یاد سره رباب غږوم څکمه د چرسو سګرټۍ دا مې عادت جوړ شوی او مقطع ده چې همیش غونچې غونچې ګلان وړمه د یار زلفله همیش غونچې غونچې ګلان وړمه د یار زلفله کله چې راشي پسرلی دا مې عادت جوړ شوی یو غزل بل ها ای چې ما سوځولې عرفان صاحب پټلی ما سوځولې اوس دې ځان سره انځور نه لرم په ما دې ختم دي پورونه په تا پور نه لرم ما سوځولې اوس دې ځان سره انځور نه لرم په ما دې ختم دي پورونه په تا پور نه لرم که محبت کول ګناه ده بیا زما واورئ که محبت کول ګناه ده بیا زما واورئ بیا خو نشوه چې په سپینه لمن تور نه لرم که محبت کول ګناه ده بیا زما واورئ بیا خو نشوه چې په سپینه لمن تور نه لرم مینه جذبه ده د جذباتو احترام پکار دی مینه جذبه ده د جذباتو احترام پکار دی منم چې ځوان یم خو بیا د سترګو زور نه لرم مننه ای چې مینه جذبه ده د جذباتو احترام پکار دی او منم چې ځوان یم خو بیا د سترګو زور نه لرم شکر د ژوند د پښتونخوا په خوږې خاوره کوم سپي صاحب شکر د ژوند د پښتونخوا په خوږې خاوره کوم څه داسې نه ده چې مې کلی نشته کور نه لرم مننه شکر د ژوند د پښتونخوا په خوږې خاوره کوم څه داسې نه ده چې مې کلی نشته کور نه لرم د چا یادونو ته مې داسې وقف کړی دی ځان د چا یادونو ته مې داسې وقف کړی دی ځان تنهایي داسې تنهایي چې پکې شور نه لرم مننه د چا یادونو ته مې داسې وقف کړی دی ځان تنهایي داسې تنهایي چې پکې شور نه لرم تا نه تو شوي ګیر چپېره د رڼا د محل تا نه تو شوي ګیر چپېره د رڼا د مخل ته څه خبرې چې ډیوه نه لرم
اور نه لرم مننه ای چې تا نه تو شوې ګیر چاپېره د رڼا د محل ته څه خبرې چې ډیوه نه لرم اور نه لرم او شعر وباو چې او بیا مې د سترګو انتخاب کړي صحیح مې کړي بیا مې د سترګو انتخاب کړي صحیح مې کړي داسې کیدی نشي چې ژوند کوم چې غور نه لرم او سکی کستا مې کدا بند شي خو زما مې کدا سکی کستا مې کدا بند شي خو زما مې کدا خلاصوي جام د مینې یو وخت کې نسکور نه لرم مننه ای چې سکی کستا مې کدا بند شي خو زما مې کدا خلاصوي جام د مینې یو وخت کې نسکور نه لرم او مقطع ده چې زما د واړه پټ رازونو خبردار مولا زما د واړه پټ رازونو خبردار مولا زړه به مې پړک وچوي همیشه طاقت نور نه لرم ملګرو همیش له مو واورېدو هیله کوو چې خوښ شوی به مې او د بل ملګري تک پورې راکړئ اجازه چېرته چې ښاد او باد اوسئ د الله په امان